دا احتجاجي مظاهره د ډیر اسماعیل خان په حق نواز پارک کې د جنوبی وزیرستان سیاسي اتحاد لخوا جوړ شوی چې پکښې د علاقې سیاسي غړي او مدني فعالان ګډون کوي. دوی وایي علاقه کښې عام ټاکنې پیلېږي. بل لور ته په انګور اډه سیمه کې د تیرو 50 ورځو نه او تویخله سیمه کې د تیرو 22 ورځو نه د بنیادي اسانتیاو د نشتوالي پر ضد ولسي پرلتونه دفع هم لري. بیسک نیډ غوړي په ژوند کې لکه آل ولتا هیلت غوړي، ایجوکیشن غوړي، ولتا نیډ غوړي، موبایل غوړي او په بارډر باندې چې کوم بزنس تای هغه غوړي خو 50 وادین یې کېږي چې د مو افسرون او د مو ادارې د دی د مذاکرات د کامیابول د پورا فلال یا ناکام دی. پاکستان کې د عامو ټاکنو دپاره د فروری 8 ټاکل شوی، خو احتیاج کوونکي وایي په داسې حال به دوی کمپین څرنګه پیلوي چې علاقه کښې خلک د بنیادي اسانتیاو د نشتوالي پر ضد په احتیاجي پرلتونو ناست دي. که هغه صحت دی، که هغه تعلیم دی، که هغه اوبه دي، که هغه د رابطې د پوره د مو د نیټورک بحالي دو، که هغه هر هغه کاروباري سلسله دو چې په کوم باندې زه خپل بال بچ سوتو دغې ټولې بحال کول د پوره پر زور اپیل کوه. ویناوالو وویل چې د انګور اډې او تویخله ولسونه د ژوند له ټولو اسانتیاو څخه بې برخې دي، خو له بده مرغه حکومت ورته هیڅ پاملرنه نه کوي. دا خلک په تیاره کې سوتل یا د دغې خلکې چې اوس نور دنیو ته یا نور ملک ته نه ورسېږي دغې د پوره دی دا نیټ بند کړی دی. نرمیږه دا مطالبه کی چې توی خلتا تحصیل پیرایو تحصیل دای چې اته دا نیټ ور سره ملاو شي. په دې موقع مظاهرینو نارې وهلې، د سیاسي ګوندونو خلکو په حکومت نیوکې وکړې او ویې ویل چې په 20مه پیړۍ کې خلک د انټرنیټ او روزګار څخه بې برخې کول ناانصافي ده. موږ د خپلې انتظامیه څه کومه سیول انتظامیه ده د هغو نه مایوسه سوي، ولې څه په شپږ کاله چې موږ خپل تحصیلدار په خپل تحصیل باندې نه ده میندلی، څه یو تحصیلدار خپل تحصیل ته نه ورځي نو بیا به د انتظامیه څه کارکردګي؟ موږ صرف خپل حقوق غواړو، نور څه داسې ناجایزه مطالبه چا نه ده کړې. د دې باوجود په توی خوله چې اسپتالونه شته هغه بند ولاړ دي، سکولونه شته هغه بند ولاړ دي، نو هسې بلډنګونه خو موږ نه دي ضرورت. ماشومان ټول دغسې بې تعلیمه ګرځي، بیماران دي، موږ یو ډېر کم بیمار د توی خولې نه ډیایي خان ته را روان دي. احتیاج کوونکو غوښتنه وکړه چې باید دغه پرلت کوونکو مسلې واورېدل شي او زر تر زر دې حل کړل شي چې د ټاکنو وړاندې کاندیدان په خلاص مټ انتخابي کمپاین پیل کړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ مشر علي وزیر په تیر پارلمان کې له دغه ځای څخه د خلکو منتخب استازی و، خو هغه زیات وخت د پارلمان په ځای په زندان کې تیر کړی او هغه وخت هم ځایي خلکو د علي وزیر په نیونه احتیاجي مظاهرې کړي چې دا د علاقې د لکونو خلکو د رایې سپکاوی دی. عدنان بیټنۍ، ډیفا، ډیرا اسماعیل خان.